ته چې کله دې جامو ته ګورې د ورور په اړه باندې څه فکر کوې؟ هغه کالي دي د اختر چې له تاج محمد سره به د عمر تر اخره پورې همداشان د خوشحال کاکا سره به هم تر عمر تر اخره پورې پاتې کېږي. په دې باندې پوهېږي چې پلار یې روغتون ته د جوړېدو لپاره تللی و او بېرته نه دی راغلی. بچیان یې چغې چې اوس به زما کاکا راځي، اوس به کاکا راځي، کاکا نشته. یوه یې ښځه ده، 3 لورګانې دي او دا غریب خو په دې دنیا کې نشته ده او سترګې دې دنیا نه پټې کړي دي. سر پکې ورښکاره کړي، دروازه کې وګوري چې ته ودرېږه چې زما زوی به را روان وي، راځي به ما ته. دغسې حالات راغله وروره پوه شولې، بس وې دردولو، وې کړولو، وې ځورولو. جمهوریت کې په نشو او په د بدو بلا باندې راوښتی و. دغه جامې بدون د اغوستو نه همداسې پاتې شوې. دغه جامې اوس د اغوستلې دي، تاسې به دا په کور کې څوک داسې پیدا شي چې دا جامې واغوندي؟ امید روغتون باندې د پاکستاني پوځي رژیم یوازې 411 کورنۍ د غم په ټرغر کې ننولي، بلکې د هغوی سره ټول هیواد او همداشان سیمه هم غمجنه کړه. درنو لیدونکو سلامونه، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. نن موږ په کارتنو کې د پنجشیریانو تپې ته راغلو. دلته زموږ د یو داسې هیوادوالو کور چې د پاکستاني پوځي رژیم په بمبار کې چې د امید په روغتون باندې ترسره کړی خپل ژوند له لاسه ورکړی. موږ چې کله د دغه برید څخه وروسته په روغتونونو کې د شهیدانو د پوښتنې لپاره او همداشان د زخمیانو د پوښتنې لپاره تللو، یو ځوان مو ولیده چې د هر شهید سر ته به درېده او د هر تابوت سر به یې خلاصوه. له هغې وروسته چې کله راغلو ډله ییزو جنازو د پوښتنې لپاره او هلته مو د هغو کورنیو احوال راخیستنو، بیا مو همغه ځوان تر سترګو شو چې هر ځل به یې د تابوت سر خلاصوه او د ناامیدۍ اوښکې به یې په سترګو کې راتللې. نن د تاج محمد کور ته موږ راغلي وو. د ده ورور د پاکستاني رژیم په بمبار کې شهید شوی دی او جنازه یې لا تر اوسه پورې لاسته نه ده ورغلې او دوی تر اوسه پورې د خپل شهید ورور جنازه نه ده ترلاسه کړې. موږ ورځو د دغه کورنۍ احوال راخلو او د دوی له پلار سره او همداشان د دوی له ورور سره او همداشان د کورنۍ د نورو غړو سره خبرې اترې کوو تر څو پورې وکولی شو چې د دوی هغه حالت، اقتصادي وضعیت او د دوی د کورنۍ هغه وروستی حال تاسې ته انځوریز وړاندې کړو. ورځو خپله خپرونه پیلوو. بیا هم ستړي مه شئ، په خیر راغلی. موږ یوې داسې دردېدونکې کورنۍ ته راغلي وو چې د پاکستان د پوځي رژیم په بمبار کې چې په امید روغتون باندې ترسره کړی و خپل د زړه ټوټه له لاسه ورکړې ده او دلته چې موږ راتللو واقعیت هم یو داسې ماحول چې د بیانولو نه دی. واقعیت هم ځینې صحنې د انسان د زغم نه وي، خو بیا هم مجبور یو چې د دغه کورنیو غږ راواخلو او انځوریز وکړو او تاسې ته یې وړاندې کړو. له ما سره په څنګ کې تاج محمد ناست دی. تاج محمد ورور ما د همغو شهیدانو
د ډله ییزو جنازو پر وخت لیدلی و او له دوی سره مې خبرې هم شوې وي. دی نو په هغه وخت کې دومره سرګردانه و چې له دوی سره خبرې هم نه کېدلې. د هرې جنازې سر ته ورته او د هر تابوت سر ته ورته د هغه سر یې خلاصوه تر څو پورې دی وکولی شي چې د خپل شهید ورور جنازه پیدا کړي. خو د هر تابوت د سر د خلاصولو نه وروسته د دوی صرف د ناامیدۍ اوښکې په سترګو باندې راتللې او واقعیت هغه دردونکې صحنه چې هلته موجوده وه او زموږ هغه نورو هیوادوالو چې هلته یې کوم حالت درلودو د بیانولو نه دي. زه نن له دوی سره د دوی د شهید شوي ورور او همداشان چې پلار یې له ما سره په څنګ کې ناست دی له دوی سره به هم خبرې کومه چې دی څه ډول ځوان و، د دوی د کورنۍ وضعیت څنګه دی، په تیر کې څنګه و او اوس څنګه دی چې کله یې دغه د کورنۍ دغه غړی له لاسه ورکړی دی. له دوی سره به خبرې کوو، د دوی ټوله حال به راخلو. ستاسې نوم څه شی دی وروره؟ زما نوم زرداد خان ده. زرداد خان، ستاسې دغه شهید څه نومېده او په تیر کې له دې مخکې چې تاسې کیمپ ته ولېږئ په هغه وخت کې په څه باندې مصروف و، څه کارونه یې کول او په څنګه ماحول کې دا رالوی شوی و؟ بس دا ګلزار نومېده او دا چې و غریب دا د وخت جمهوریت کې په نشو او په د بدو بلا باندې راوښتی و. بیا دا موږ راواخیسته دا حکومت چې سقوط شو، مثال دا جمهوریت راغی وی هغه طالبان راغله. بیا په دې وخت کې موږ راوایسته دا هم دا کمپ امید کې واچوو چې دا بستر شي، الله تعالی دته شفا ورکړي، الله تعالی دا جوړ کړي. په دې خاطر دا موږ یو وارې 6 میاشتې کې دغونه موږ پکې واچوو چې دا یعنې الله تعالی جوړ کړي او ښه شي. نو په همدې وخت کې بس نه پوهېږم چې څه وشو، بس یو دم یې دغسې حالات راغله وروره پوه شولې، بس ویې دردولو، ویې کړولو، ویې ځورولو، زړه نه م نه وځي. تره زوی یم ده. مخکې له دې چې تاسې د امید روغتون ته ولېږئ څه یې کول د ګټې وټې لپاره؟ تاسې د زده کړو په اړه باندې وویلې، همداشان د کورنۍ په اړه که راته ووایې، کورنۍ بچیان لري، واده یې کړی دی او همداشان د نورو موضوعاتو اقتصادي وضع یې څنګه و؟ والا بس وضعیت یې خراب او غریب، بس بیچاره بس دغه خپله غریبي به یې کوله، بس روزانه مزدوري به یې کوله. هغه هم چې کله ولګېدله بس کار به یې روان و، که و به نه لګېده غریب حیران به ناست او بس یوه یې ښځه ده، 3 لورګانې دي او دا غریب خو په دې دنیا کې نشته ده او سترګې د دنیا نه پټې کړي دي. بس اوس ستاسې زړه ته دا لویږي چې ستاسې دغه د تره زوی ګلزار شهید شوی دی؟ ځکه تاسې ما چې وکتل نو هلته تاسې جنازې پسې ګرځېدلې، د جنازې هغه درک هم ونه لګېده. زړه ته م لویږي چې تاسې ګلزار له لاسه ورکړی او شهید شوی دی؟ بس و زړه ته م غورځېږي، بس ځکه چې دا ټوله کابل چې څومره مثال ځایونه دي، دا ځایونه مې پسې مکمل لټولي دي، دې ځایونو کې م کتلی، دا پسې ګرځېدلي. بیا زموږ د دوی په هغه موږ ته عکسونه راوښودل، په دې عکسونو کې زموږ په یو عکس باندې شک راغی. هغه عکس د زرې نه موږ دغه وپېژانده چې دغه زموږ تره زوی ده، دغه بس دې دنیا کې نشته، بس دې دنیا نه یې سترګې پټې کړي دي. د مورجانې په اړه که راته وایې، مورجانې وضعیت څنګه دی په اوس وختو کې؟ زړه ته یې لویږي، مېرمنه، بچیان، ځکه اولاد د پلار په تمه یې همیشه چې مازدیګر کور ته راځي په دروازه باندې قدم ږدي. دا نو بیا یو داسې حالت دی چې د پلار هغه نشتون بیا د زغملو نه وي. نو وضعیت یې څنګه دی د مورجانې، د ورېندار وضعیت څنګه دی؟ بس مورجانه خو یې غریبه، بس پړینګ شي په ژړا شي، وایي خدای دروازې ته منډه کړي، دروازې ته چې کله ودرېږي سر پکې ورښکاره کړي، دروازه کې وګوري چې ته ودرېږه چې زما زوی به را روان وي، راځي به ما ته. هغه بس کله دلته منډه کړي، کله هلته منډه کړي چې خدایه اوس زړه یې صبر یې نه کوي چې یو وارې خو ما د ده مړی لیدلی وه، یو وارې ما د ده مثال تابوت لیدلی وه چې د ده تابوت ما ته دلته کېښودل شوی ده. په دغې معنی بس مور یم جاړي، فریاد کوي، بدې ورځې کوي، بس دغسې حالات دي. نو اولادونه یې څنګه دي؟ د اولادونو په اړه کې راته ووایاست. بس اولادونه یې پلار غواړي که نه؟ اولادونه خو بس یتیمان شول، پلار څنګه نه غواړي؟ چې پلار یې نه غوښتلی نو خواران یې خو بس هر وخت یادوي چې کاکا مې څه شو، کاکا مې چېرته تللی، ولې نه راځي؟ دا پوښتنې موږ نه کوي. څومره دي بچیانې؟
بچیان یې داسې ووایه چې دا یو به 4 کلنه وي، بله مثال 5 کلنه ده او دا بله چې ده بیا 3 کلنه ده. په دې باندې پوهېږي چې پلار یې روغتون ته د جوړېدو لپاره تللی و او بېرته نه دی راغلی؟ بالکل ولې نه پوهېږي، په دې پوهېږي چې زموږ پلار بستر شو او بس دلته بس تلی ده، بس خدای تعالی به یې ماته جوړ راولي او خدای تعالی به یې ښه کي. د دې په تمه خو مثال دوی ناست دي. داسې یو حالت ده چې ویلې او څرګندولې په الفاظو کې نه کېږي. دغلته حالت چې کوم موجود ده تاسې کتلی شئ. له ما سره په څنګ کې دلته د ګلزار پلار ناست دی. له ده سره به هم غږېږم. کاکا جانه څنګه یې؟ اول خو درته تسلیت وایو. خدای تعالی دې تاسې ته صبر درکړي. دا د ټولو غم دی. خیر وس. نوم دې څه شی دی؟ خوشحال. کاکا څومره وخت کېږي په دې ځای کې اوسېږي؟ دا سیم دا کورم خپل دی؟ دا کورم خپل دی. څومره وخت کېږي دلته اوسېږئ؟ دلته اوسېږو 10 کاله کېږي. د زوی په اړه که راته ووایاست. ما چې ستاسې له وراره سره خبرې وکړلې وایي چې شهید مو ورته ونه لیده. تاسې څه وخت خبر شوئ چې دا پیښه شوې ده او څه وخت مو پلټنه شروع دغه کړله؟ بم چې والوته مونږ خبر شو چې بم والوت، ورغلو بس دا ټوله دنیا مو وکتله، پکې دی نه و. بیا یو عکس و په هغه باندې شک راغی چې دا ټوله دنیا شفاخانې دا د کابل ټول چې ولټول بس دی یم پیدا نه که. او دا څومره چې شهیدان شوي دا ټول زما بچیان دي. پوه شو، دا مې بچی و، ګلزار زما بچی و. مونږ ډېر خفه یې. پوه شو کاکا ما چې ستاسې دغه زوی ولید زما په څنګ کې چې ناست دی تاج محمد، نو هغه وضعیت چې هلته موجود و د هر تابوت سر پورته کوه او په هغې کې ورور نشته، د هر روغتون دروازه ټکوه، د هر شهید سر ته درېږه. 411 شهیدان موږ په دغه ورځ باندې درلودل. دغه حالت تاسې څنګه ګورئ او په دغه وخت کې تاسې څه احساس کوو کاکا؟ بس موږ د ګلزار په انتظار چې را به شي. پوه شو، خو هغه به شهید شوی ده، نه ښکاري. والې دا ټوله دنیا هم پسې ولټوله، واړه واړه بچیان یې دي، ښځه یې ده، مورکۍ تمامه شپه کولې وهي. پوه شو، والې دا ورونه یې فریاد کوي، ټول بچیان یې چغې چې اوس به زما کاکا راځي، اوس به کاکا راځي. کاکا نشته ده. ستا خپل هغه وخت کې چې خبر شو چې شهید شوی دی او هغه یوه نښه چې تاسې ته ښکاره شوه چې دا زما زوی دی، په هغه وخت کې حال څنګه و؟ وضعیت هم څنګه و؟ هغه وخت کې زمونږ حال وضعیت خراب و، اوس هم خراب ته. پوه شو چې خراب نه وای، بس دا لاړ هلته بستر هم که مونږ ویلې زه دا به راځي اختر ته به راشي چې بم والوته، بس ټول پکې شهیدی پکې شهید شو. او مونږ یې د راتلو په تمه اوس هم یې هلته هم په تمه اوس تمه هم ترې کټ کړه چې شهید شوی دی. تاسې د فاتحې او د جنازې مراسم څنګه کړل؟ تاسې په ډله ییزه جنازه کې شرکت کړی و که نه؟ تاسې د دغه زوی ځانګړې جنازه وکړل او تاسې ویل چې موږ په دې باندې مطمئن شوي چې هغه یو نمونه، یو هغه عکس چې تاسې کتلی و په دې باندې تاسې زړه تکیه شو چې زموږ دغه د زړه ټوټه شهیده شوې ده او له لاسه مو ورکړې. مونږ ته یې مړی په لاس رانغی، اوس مو زړه دې جمع کړی دی چې شهید شوی چې هغه کومه نښه یې مونږ ولیدله. پوه شو، دلته فاتحه ورته ونیوله که نه؟ فاتحه هم لا نه ده نیولې ورته، پس د دې نه به یې نیسو. پوه شو. د بچو په اړه که یې راته ووایې کاکا، بچیانې پلار ته سترګې په لار دي که نه؟ په لارې دي چې اوس به زمونږ کاکا راځي، اوس به هم کاکا پلار راځي، اوس به هم پلار راځي. پوه شو، مورکۍ هم ورته په تمه ده، ښځه هم ورته په تمه ده، خو هغه شهید شوی ده. پوه شو. تاسې سره یې وروستۍ خبرې څه وي؟ وروستي ځل چې تاسې ورسره وغږېدلې او هغه اخرې خبرې چې تاسې ورسره وکړلې؟ ځکه اختر ډېر نږدې و او کیدای شي د اختر کالي مې هم ورته کړي تاسې؟ کالي شته، کالي ورته راوړه هغه پاره چې دغه یې کړي. کالي مې ورته کړي دي، بوټونه شته، هر څه مې ایښي چې موږ به اوس راولو را به شي. هغه په بس په دې شپه باندې بم والوته، بس دی شهید شو. کالي مې ورته راوړي دي، هر څه مې ورته راوړي ایښي دي کور کې چې دی به راولو. موږ اسپتال نه اسپتال کې پروردګار بم راوغورځاو، بس ټوله دنیا شهیدان شو، دی هم پکې شهید شو. ته وروستی ځل ورسره څه وخت غږېدلی وې کاکا؟
اخر ځل ورسره کله غږېدلی څه دې ورته ویلي؟ سره غږېدلی یم چې ما در وباسې دې شفاخانې نه او زه در زمونږ ورته چې بس خیر راباسې دي پوه شو. هغه چې موږ راتلونو په غم کې و بس بم والوته دی شهید شو. تاسې د درنو لیدونکو دغه انځور کتلی شئ، دا هم خپله شهید ستاسې زمونږ تره زوی ده، دغه یې لور ده او بس قربان دغه یې لور ده، بس دغه زمونږ د تره زوی ده. دا تصویرونه چې تاسې خپله دغه مورکۍ ته ښکاره کوئ یا اولادونو ته په هغه وخت کې څه ډول حالي؟ په هغه وخت کې زړه یي، فریاد یي، بس خواران داسې یو رقم ژاړي چې هېڅ یعنې هېڅ هغه یې نه مني چې داسې وضعیت دی خدای تعالی په نامي مسلمان لا څه کوي چې خدای دې په هېچ چا هم نه راولي. که وګورو پاکستان واقعیت هم د روژې په میاشت کې په افغانستان باندې بمبارونه شروع کړ. لومړی په ننګرهار کې بمبار وکړو، بیا په لوچرخي کې او په پکتیا او پکتیکا او کونړ کې زموږ ډېری کورنۍ یې د غم په ټغر باندې کېنولې. او اوس په دې وروستیو کې دغه کورنۍ چې په امید روغتون کې خپل د زړه ټوټې هلته د درملنې لپاره لیږلې وې هغه یې له لاسه ورکړلې. څه فکر کوې پاکستان په دغسې بمبار کولو سره چې په امید روغتون باندې ترسره که دا څه ډول یو کار ګڼې؟ والله بس دا خو ډېر سخت ظلم ده. یو چې یو سړی مثال خپله محتاجي مریضي او ته یې بوځي شفاخانې ته چې یعنې دوا یې ورته واخلي، علاج یې وکړي، ته یې داسې ځای ته بوځې پوه شو چې هلته بس په حق باندې ورسېږي. دا خو یې پوره ظلم زیاتی کړی خدای راستي چې یو رقم ته ملک په بل ملک باندې داسې بمبار، بیا داسې یو محتاجینو ځای ده، مثال مسلمانان دي کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، او ته بیا راخلي وژنې، په کومه ګناه یې وژنې؟ نو دا خو مسلمان ده که نه؟ او بیا یو نفر هم نه، تقریبا 411 شهیدان او همداسې 215 موږ زخمیان اوس هم لرو. نو الله دې هغوی ته جنت فردوس په نصیب کړي او بس نورو ته د خدای عاجله شفا ورکړي. خو موږ دغه ته څه فکر کوې د پاکستان دغه رژیم چې اوس دغه ډول بمبارونه کوي، دې ته اسلامي ویلی شو؟ دوی موږ په کلمه باندې دا وطن جوړ کړی دی، دا واقعیت هم اسلامي دی او که نه دغسې کارونو سره دا د یهودو او اسرائیلو سره توپیر نه لري؟ دا هېڅکله مسلمان زه نه بولم، ځکه چې مسلمان د مسلمان قتل نه بولي چې دا روا ده، دا ظالمه ده. دا اصلا کې دا که چېرته کلمه وایي په والله بالله چې د دوی په کلمه کې به هم شکي، ځکه چې ته د اختر جامې ته نه ګورې، د اختر جوړې ته نه ګورې، ته یې راخلې ته په حق باندې رسوي. ولې رسوي؟ زور دې رسېږي مخامخ ورسره زور ووهه. واقعیت هم ځینې وختونه دغه حالت چې موږ ګورو دا د همغه شهید ورور جامې دي چې تاسې کتلی شئ چې پلار یې لا تر اوسه پورې همغسې ساتلي دي او واقعیت هم د دې ته په لیدلو سره به د دوی احساس څه وي تاسې دا درک کولی شئ. او دا هم همغه جامې دي چې دوی ورته د اختر لپاره اخیستې وي چې دی به روغېږي او دا وروستی نشانې دی دغه شهید نه پاتې شوې ده او یوازې دغه بوټان له دغه شهید څخه دلته پاتې شوي او دا د پاکستاني رژیم هغه ظلم وحشت او دهشت دی چې په افغان بېګناه وګړو باندې ترسره کوي. تاسې کتلی شئ یوازې دغه بوټان دلته او همداشان دغه جامې چې د پلار لخوا دوی ته شوې وې، دغه جامې بدون د اغوستو نه همداسې پاتې شوي او یو داسې وحشت وشو په دې وطن کې چې یوازې دی نه، د ده په شان 400 او 11 کورنۍ د خپلو عزیزانو د راتلو په انتظار دي او دغه جامې او دغه زیرپیران او واسکټ چې هر څه ترتیبات په بشپړ ډول باندې د دغه ورور د اختر لپاره نیول شوي وه، دی په شهادت باندې ورسه. وروره تاج محمد وروره واقعیت هم ځینې وخت خبرې کول سخت شي خو مجبور یو چې دا ستاسې انځور موږ ټولې نړۍ ته ښکاره کړو او ټولې نړۍ په دې باندې وپوهېږي چې
دلته کوم ډول بربریت شوی دی. ته چې کله دې جامو ته ګورې د ورور په اړه باندې څه فکر کوې؟ ځینې وخت موږ ته هم خبرې کول ډېر ستونزمن شي، خو اړینه دا ده چې د دغو خلکو درد، نو د دې خلکو هغه د زړه کومه ټوټه چې لاسه ورکړې ده، هغه هم دا هېوادوال همدا شان پاکستان کې چې کوم د لر وطن پښتانه دي، هغه هم د دې دا درد احساس کړي. همدا شان ټول نړۍ په دې باندې وپوهېږي چې په دې وطن کې کوم ډول ظلم او جبر تیر شوی دی. دغه خلک چې په شهادت باندې ورسېدل دوی څوک وو؟ زه په تیر کې هم ما چې کله له تاج محمد سره خبرې کولې، واقعیت هم کلمات په خوله باندې نه راتلل، صرف هغه اوښکې وو چې د دوی درد یې بیانوو. او اوس هم چې غواړم له دوی سره هغه په لومړۍ کې چې هم ما وغوښتل له دوی سره خبرې وکړم، نو د دوی زړه راډک شو او د خبرو توان نه درلوده. اوس هم چې دلته ګورم نو اوس هم همغه ماحول دی. او ځینې وخت کلمات د احساساتو سره نه شي یو ځای کولی انسان، خو بیا هم اړینه دا ده تاج محمد وروره چې ستاسې دا درد باید خلک وګوري او باید په دې باندې وپوهېږي چې دلته څوک په نښه شوي دي او د پاکستان پوځي رژیم څومره ظلم کړی دی په دې وطن کې. او د دې وطن هغه بیچاره او مظلوم خلک چې دلته اوسېږي او د غریبۍ ژوند کوي، په دوی باندې دلته څه تېرېږي په اوس وختو کې. تاج محمد وروستۍ خبرې دې رااخلمه، څه کول پکار دي دغسې ظالم او جابر دولت پر وړاندې باندې؟ ځکه که چېرته نورې خبرې کوم او پوهېږم چې تاسې د هغې ځواب ماته نه شي راکولی او زړه مو راډکېږي او هغه ټول درد مو یوازې په اوښکو کې بیانېږي. دغه جامو ته چې زه ګورم او تاسې ته زه ګورم، نو واقعیت هم حالت د بیانولو نه دی. څه کول پکار دي په دغه وخت کې چې پاکستاني رژیم دغسې کار وکړو؟ څنګه باید ستاسې دغه ما خو چې د خپل ورور دا غږ اورېدلی د هر څه رانه غلط دي، په هېڅ هم نه پوهېږم. یوه خبره رانه صحیح وځي پوه شي او نورې غونډې رانه ګډې وډې وي. خدای یقین وکړه چې د ده غږ ما اورېدلی ده په دې کلمو کې مې تنور غوندې لکه تنور کې چې لمبه تاو شي، هېڅ شي شي باندې هم نه پوهېږم چې زه څه خیل یم او څه خیل یم پوه شي. بیخي لکه لیونی شوی غوندې یم. شاید دا جامې له تاج محمد سره تر ډېر وخته پورې پاتې شي، خو چې کله هم ورته ګوري نو د همغه ورور د اولادونو په لور به یې سترګې کېږي او د هغه مېرمنې ته به ګوري چې د دوی وضعیت اوس څنګه دی. دغه جامې چې ته ګورې وروره، احساس دې څه دی؟ دغه جامې اوس ته اغوستلې دي، تاسې به دا په کور کې څوک داسې پیدا شي چې دا جامې واغوندي؟ نه، دا به څوک پیدا شي د ورور داسې کالي واغوندي؟ دا به قرار ایښي پوه شي د عمره پورې، د وخته پورې. دا یوازینۍ نښانې ستاسې د ورور دا به راسره یي پوه شي، بس قرار به ایښي. دا به څوک واغوندي؟ چا به زړه وغواړي چې دا راواخلي ویې غوندي. اولادونو ته څنګه کولی شي د لاسه ورکړي چې هغوی خپل پلار له تاسې نه غواړي؟ د لاسه ورکولی شي که نه شي ورکولی؟ ولې نه، شکر الحمدلله. موږ د هغې نه بغیرم، د ګلزار نه بغیرم اوه ورونه نور پاتې. دغه مې تره زوی دا مې ورور ده، د زړه غوښه مې ده، دا هم پوه شي. ولې نه شو ورکولی پوه شي؟ د پلار په دغه باندې موږ یې تابعدار یې پوه شي. موږ چې څه شی خوړل هغوی به هم خوري، چې موږ په ناره و هغوی به هم راسره په ناره وي. مورجانې وضعیت څنګه دی؟ د مورجانې په اړه باندې که راته ووایي، ځکه پلرونه بیا هم د حوصلې یو لوی غړي، اولاد چې په سختۍ کې مور رغټ کړي او رالوی کړي، نو د هغې درد واقعیت هم د زغملو نه وي. مورجانې وضعیت په اړه که راته ووایي. هغه خو کمبخته داسې ده زموږ مور پوه شي چې بیخي وضعیت خراب ده او بس چې دا هغه شوی دا کار ژړا ده او ژړا ده او ژړا ده ژړا ده، بس بیخي ژړا درېږي نه. کله کله موږ ډاډګر زه چې ورته کله کله وایم عادي چې راځي بس غلی شي، وایي کله راځي؟
مال الله خو مهربانه ده پوه شې خدای به دې دروازه باندې بیا را دننه د مورجانې تر اوسه پورې تسلي نه ده شوې؟ نه ولاکې ته اوسه پورې بس موږ بیا هم ښیي لږ تکیا کېږو دوبانې ووځو یو چکر مکر وو او هغه کمبخته خو داسې ده چې بس زړه یې سم سوری ده خدای پاک دې د اولاد غم یې چاته هم نه ورولی بیا د الله د ظلمي ورور غم هم چاته نه ورښیي ډېر زور لري دا ورور د تا نه مشر و؟ دا ما نه مشر و د کورنۍ د وضعیت په اړه کې راته ووایه د کورنۍ وضعیت څنګه دی اوس وختو کې اقتصادي وضعیت څنګه دی د بچیانو وضعیت څنګه دی؟ شکر الحمدلله یو کپه ډوډۍ د الله یې را رسوي څه چې به دغه کي ښیي د خدای فضل ده خپله ټکه پوکه کوو پوه شو بېګا ته راځو خپله یو کپه ډوډۍ ده خوري که د وروستۍ پوښتنې په حیث کې راته ووایاست او ځواب راته راکړئ او نور د دې نه وروسته خپرونه راونغاړو د امارت اسلامي نه څه غوښتنه لري تر اوسه پورې څومره مرسته در سره کړې ده منډې رامنډې د شهید په لټولو کې در سره وکړلې او که نه؟ مرسته د موږ سره هغه الله وکړي چې موږ او تاسو یې پیدا کړي ته او نو اوسه پورې هم د تا نه بغیر دلته موږ ته هېڅ څوک هم نه دي راغلي چې څنګه چالو اول نفر ته وي چې دلته موږ ته راغله الله تاسو هم خوشحال لري او موږ مرسته نه ده مرسته موږ د هغه نه غواړو پوه شو چې الله یې راکړي الله دې راکړي چې در یې لوی ده پوه شي او بل زموږ غرور او د زړه غوښه هم وله پوه شي که ژوندی الله دې کور ته راوړي زه خو والله چې کله کله خپله کوټه کې څملم زه یم چې مړ به نه یې راځي خدای دې راوله او که شهید شوی الله دې ورته هغه دنیا ښایسته کړي خو زما دغه په زړه غټ ارمان پاتې شو پوه شي ته موږ نه څه رقم ورک شولې تره یې تب شولې راندې کابل کې چې څه شفاخانې د هغه ورځ هم خدای په ما تېره کړه چې زه په موټرسایکل باندې هغې ته بېرته ورتللم هغه کم د دارالمان کې چې هغه ایښي دي او چې زه ورنوتلم او دا امبولانسونه په ما راووتل هغه چې زه را روان وم ما ته موټرسایکل ټیر پنچر که پوه شي موټرسایکل مې هلته ودراو او بیا درغلم هلته چې مالدار رانه خطا چې رانه ښخ یې نه کړي پوه شي زه دا خپل دغه جنازه کې دا خپل رور پیدا کړم خو دومره کوشش مې کاوه که نه ته په خدای یقین وکړه چې ما به در هغه به ما ته جګوله که نه چې زما به د دې زړه نه کپ کېده هر تابوت هلته تاسې که ته په شفاخانه کې هم همداسې وو په سردار محمد داود خان شفاخانه کې همدا شان کله چې ته بیا عدلیې ته لاړلې هلته ټول ځایونه تاسې همدغسې ولټوله؟ په داسې رقم مې لټولي دي ښه چې غونډ مې هم چې لټ په لټ اړولي دې 400 بستر ته لاړلم دې 400 بستر ته چې لاړم چې ننوتلم وایي دلته دغه دي دلته وایي شته ده چې داسې ننوتلم نو دا ملنګان هم داسې پراته وو پوه شو دا ولې مور او خور او پلار او ورونه نه لري دا داسې بې څو کول چې داسې کارونه په تاسو وکړه خدای داسې پراته وو لکه هغه تک تور شوي وو سوځېدلي وو کمبختانان خدای دې ټولو وارثو ته د زړه صبر ورکړي او الله دې باقي موږ او تاسو داسې غمونه وساتي لکه داسې غم چې په موږ راغی خدای دې ټول خوشحاله او آباد لري او زما خو په طبیعت ډېر خراب شو دغه 440 مړي چې وو دا مخکیني اوله پیره دغه رانه دغه شوي دي دا مې نه دي کتلي او دغه 50 دا مې په هغې ورځ مې ټول وکتلې او کې مې پیل هغه ورځ هم په ما خدای تېره کړه چې دا یو ځوان پښې د تابوت نه راوتې ولې په تابوت کې پښې نه راتللې درنو لیدونکو څومره هم چې د دغه پیښې په اړه باندې وغږېږو بیا هم بسنه نه کوي او واقعیت دا درد دومره نه دی چې په یو وړه خپرونه کې دا خلاص شي او راودنغاړل شي ما اوس هم دغه جامې زما په دې غېږ کې پرتې دي او زه چې کله هم ورته ګورم نو واقعیت هم بل ډول احساس کوم که هر سړی همداسې فکر وکړي چې زما د کورنۍ غړی دی په دغه حالت کې شهید شي او تر اخره پورې دی د هغه د شهادت هغه وروستی جسد او د هغې وروستۍ خبرې له ما سره پاتې نه شو نو واقعیت هم ډېره سخت ستونزمنه ده دا هم هغه کالي دي د اختر چې له تاج محمد سره به د عمر تر اخره پورې همدا شان د خوشحال کاکا سره به هم تر عمر تر اخره پورې پاتې کېږي او دوی به یوازې دغه نښې له ځان سره ولري وروره ستا وروستۍ خبرې راخلم بس څه کول پکار دي تاسې ته باید د امارت اسلامي څه وکړي تر څو پورې هغه یوه برخه د دغه غم چې تاسې لرئ هغه راونغاړل شي او ستاسې لږ د درد دوا شي بس چې څه کولی شي هغه دې موږ سره وکړي خو بله خبره دا ده چې مخکې تا وویلې که نه چې یعنې
اسلامي امارات یا داسې خو موږ یو شی هم نه ژړوي پوه شولې خو بس موږ ته هېڅ هم نه غواړو مخکې زما تره زوی خبره خلاصه کړله ویلې چې موږ چې غواړو د الله تعالی نه یې غواړو خو یو شی چې دا چې موږ ډېر ظهیره کوي یعنې موږ ډېر ځوروي واړه بچیان دي دغه یې موږ ظهیره کوي دغه یې موږ عذابوي او بل دغه وګوره دغه بوټان دغه کالي بس دا چې څو پورې ژوندي دا به موږ دردوي موږ به وسالته ایښي دي بس نو دغسې حالات دي بله یو کیسه به دغه اختر شپې ورځې به چې راتللې نو دا زموږ د تره زوی لکه دا زموږ د تره زامن دوی به ټول موږ کره راغله موږ کره به راغله بس ساعت به هم تېر و بس غورې به هم سره کولې مرکې به هم سره کولې بیا یې دغه عکسونه دي ما سره دغسې خوشحالیانې ولې لیدونکو ته هم ښکاره کړو چې د خدای تعالی دې زموږ ټول هیوادوال له دغسې غمونو نه وساتي او خدای تعالی دې بیا دغسې لوی غم په ټول هیواد باندې نه راولي موږ هم ناچار یو چې خپلې خپرونې ته د پای ټکی کېږدو تر بلې هغې چې زامن الحق امین ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږم الله مو مل شه